دادي آزاد خان دید آزادی پروز شو نمور پلار ولا انم آزاد خان کی خودو اور سرے اور سرے دی ٹک ٹاکر ہم دے چدلائے میں چنے کی الحمدللہ اس پورے یو میچ ہم نے گٹ لی تیرا خبر جو ہمارا تو اگڑی وڑی دے تو او دے بوتے مڑا او دی یار ولا مڑا مائی جی بس سوکتی خدا آزادی اور آزادی منا وا خا جدی زو دی لائیو میچ دے اول دے بچ کم نے میچ تے کین تو بس دسا کیسے بہت خوش ہے شکر سے خلق بدنام ڈبل ٹیپ ملگر ڈبل ٹیپ اوکے چی میچ اوگڑو ڈبل ٹیپ اوکے اوگو رمیش میں بھیج دی آزاد خان نے لو شرمو پاکستان نے لو شرمو بکم حل وقت ناسما او شاہ بھی اس وچ کم دے بل ممر روان دے زمون سپورٹ اوکے چی ڈبل ٹیپ میچ اوگڑو ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کلا کا سان تو ولے پپنا سے یار اوکی جا ناس دلتا مالا دا هو ولي مسلي سړي زمون په کلی کې موږ مرګري دا ذات خان دې څه شي دي هغه دې بوزا ما غلې مې چونه کې ځارې ما په پالو کې ګرځي اځه کې هیڅ کوم لایف نه شي چې ور شو دا هغه کارو کې یارا بس راځه را پاسه نه دوه صبر راځو بس په کپلي بس دوم او بس روزه موجود سوال دا باندې دار کوم ذره لکه توفانی مې بختور آزاد خان گیم کو دیسے بیلو کنا او شیدن استا پنشمنٹ ڈالے سے دامل مر سر اپا کے ناس تے ہم پوت سا پیڑو باسا او نو لگا تے ما دے کٹ پاوا کے کو باوا کے نو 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 جینا جینا جو مشور کے یہ باٹی ٹاکو منڈی کین کین بس گئی پوڈر آزاد خان تختی دو والے ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ یو گفٹ را کے بس میش ما گڈ لے مارا ستا گفٹ ران ما تے معلوم دیو دم ما تے معلوم دا غری میں تبیا ہو گئے بس میل ما اسلا مضبوط کا پاریو کے بغیر تو پاریو کے زرا خیر سلی خوب بیا میج بیلو تک تک پیس تک نو ما زڑے نو میں زڑے ہو سکتی نہ سالے ہو جا کینا پنشمنٹ جو آیا گلی جو آیا ہر گیم بدل گیا آزاد خان پنشمنٹ تے دارے کنا تے امین من نے ددرے کمیش نواز کٹ جوڑ کر اورے دا ہمیں تے بجٹ کی ملو جے ملگر آزاد خان نے صرف یو گفٹ را گئی صرف دے میل مگا بدل دی والا گیم کھڈو آزاد خان نے ڈیری خبر ہی ما کہو دا سے چل لے گنا گیم دے بیاو بیلو او پنشمنٹ دار چے ایم ایل منا دا پینسی چری دا تے نوش لا وشا بزر گوالا او شٹ او شٹ اپ پورا لے کتا نتی کیرا ون نے کو سبا دے لے لے تو او تو اللہ پاک ملے جب کیرا کڑی دیوانہ بابا نے سی سے بولا تھا اے گاؤں میں بڑا گاؤں میں سگا بازار میں میں پیو مان پینسی چھ پین تو تو
صبر انا بقول لك ليه تنقل كده.